زمنګ سدي خو زیاتې څو سلګۍ ولګېدې زمنګ سدي خو زیاتې څو سلګۍ ولګېدې جانان ته پې څلور سپوږمۍ ولګېدې زنګ شوي د وطن د زندانونو تنبې وینځي ټاپې په پښتنو د غدارۍ ولګېدې زما او ستا پابندو فیصلو پورې مذاق دی بیا قومي ترانې د ازادۍ ولګېدې او هغه هم تاواني دی که زما بچی مړ کو منم خو د سرکار پرې هم ګولۍ ولګېدې خفه ستا په ډولۍ نه یم د ډزو نه دې زار شم خو مونږ کره په بوټو کې مرغۍ ولګېدې او زما د ټماټرو ریړۍ نه پرېږدي بازار کې جلسه د په چوکونو کې کرسۍ ولګېدې غلطۍ نه مې ستا نوم د خولې نه ووتو په کور کې مالت کې په ودونو پابندۍ ولګېدې او لاسونه د ګلونو د قاتل تړل پکار دي تازه د ګلاب څانګه کې غوټۍ ولګېدې راځه چې ځنګلیان شو چرته غر کې پناه واخلو په کلي کې میلې د عیاشۍ ولګېدې او منظره کور مې ټیټو هر سیلاب او زلزلې ته مزار ته خو مې شکر دی پوړۍ ولګېدې دغه شعرونه د امام علی شاه منظر صاحب په دې هیله ټولو پښتنو ملګرو ته ډالۍ چې ستاسو به خوښ شي په هر ځای کې چې د خپل مور او پلار خیال ساتئ آباد او ښاد او بریالي اوسئ